هیواد کې له نشه یي توکو سره د مبارزې برخه کې د کورنیو چارو وزارت هڅې. د دې وزارت ویان وایي چې په تیر یوه کال کې د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې پولیسو په 14,648 عملیاتو کې څه باندې 8,280 تنه د نشه یي توکو کاروبار په تړاو نیولي دي. د عبدالمتین قانع په وینا په دې موده کې نږدې 100,000 روږدي کسان د هیواد له بېلابېلو برخو څخه راټول کړل شوي او تر درملنې لاندې نیول شوي. در یک سال اخیر پلیس مبارزه با مواد مخدر به تعداد 14,648 مورد عملیات را انجام داده‌اند که در نتیجه این عملیات ها به تعداد 8,282 تن مظنونین در پیوند به پدیده مواد مخدر از بخش های مختلف کشور بازداشت گردیده‌اند. نزدیک به 100,000 تن معتادین از بخش های مختلف کشور جمع آوری و پس از درمان در مراکز درمانی دوباره به آغوش خانواده هایشان برگشتند. د کورنیو چارو وزارت د شمیرونو له مخې اوس مهال په هیواد کې تر 3.5 میلیونه کسان بېلابېل نشه یي توکي کاروي. د دې وزارت ویان ټینګار کوي چې اسلامي امارت له هیواد څخه د نشه یي توکو د ریښو له منځه وړلو برخه کې ژمن دی. تعداد مجموعی استفاده کنندگان انواع و اقسام مختلف مواد مخدر در افغانستان میان 2.9 الی 3.5 میلیون تن تخمین زده شده است. به اساس فرمان رهبری مقام عالی امارت اسلامی افغانستان، وزارت امور داخله متعهد است که پدیده مواد مخدر را از افغانستان ریشه‌کن نماید. د دې وزارت مسئولین همداشان ټینګار کوي چې هیواد کې د روغ شویو کسانو لپاره د کاري فرصتونو برابرولو په موخه هڅې روانې دي.